چې راشي او د خپل پښتنو سره د زړه بړو سماسي. نر پښتون باتور پښتون، نر پښتون باتور پښتون. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تر ټولو ناول لږ دا سټیج نه ځنه لرې شي، د خلکو ته نشي دا سټیج کېنئ لاندې کېنئ، سټیج والا کسان کېنئ، ټول کېنئ، ټول حنیف اکشن ادریس اکشن ټول درته کېنوم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تر ټولو ناول راغلی د لرو علاقو، تر ټولو ناول د لرو علاقو راغلی درانه شاه زلمي سپینږیري مشران په خصوصي توګه له کوټې په شین د قلعه سیف الله زیارت، ژوب، مساخیل، چمن، زخمی وزیرستان، جای خان، لکی مروت بنو، باجاوڑ، مومند او رکزو د کورم ایجنسی ملتپال ځوانان او بیا په لویه توګه د پېښور لوی ښار د مردان، د صوابۍ، د چکدرې او بیا راځه ملکنډ غرونه او بیا د سوات میړنو، د سوات ملمستپال ولس ورسره د دیر او د بونیر د دنګو غرو زمرو د زړه د تله سلام درته کوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دلته ګڼ شمېر خویندې هم راغلي دي. د زړه له کومه ټول ځوانان ورته سلام کوو چې دوی د خپلو ورونو سره اوږه په اوږه ولاړې دي. خبره به د سوات کوو، اول د سوځېدلي جنت خبره به کوو، د نړېدلي ښایست، د برباد شوي ښایست خبره به کوو. خو خبره به د بنیاده کوو چې د دغې ښار په هر ګوټ شه چې سرونه پرې شول د هغې بنیاد چا شو. دلته د سوات ولس کامپال او ملتپال مشران حلال شول. د دغې ښار ډېر ننګیالي پولیس والا سرونه پرې شول. چا پرې کړل؟ طالبانو. فضل الله، مسلم خان، احسان الله احسان چرته ناسته، احسان الله احسان چرته ناسته، مسلم خان چرته ناستی. د کوم ځای چې پیداوار و په هغې ځای ناسته، د کوم ځای نه چې راوتلی و بیرته په هغه ځای ناسته. او څو میاشتو پس به ووینې چې فضل الله هم هلته ورسره ناست وي. دا خپل د دوی ټینیور وي. دا خاوره دا د پښتنو هغه خاوره ده چې د دغې خاورې اوسېدونکي په ټولو پښتنو کښې نرم خلک وو. په ټولو نه ټول پښتون ښه کام دی، خو دوی پرې ډېر ښه خلک وو. بیا هم دلته ترهاګري راغله، بیا هم دلته ترهاګر جوړ شول. دا
د دغې ریاست یو ضرورت و دا زه نه وایم دا د دوی جرنلان وایي د دوی جرنل مشرف وایي هغه خر دا خبره کوي چې دلته مونږ اسلامیک ملیټنسي پیدا کړه د پاکستان په حق سے اول د رشیا خلاف جنگونه وشول ما ته دې وښیي د هغې جنګونو نه پښتونخوا ته څه ګټې وشوې که نه اسلام ته ګټې وشوې که نه چا ته ګټې وشوې امریکا ته پینباد دا د پیسو ګټل دا د ډالرو ګټل د پښتنو په وینو د پښتنو په غوښو دوی په دې کې خوند موندلی و او په دې خوند کې یې پرمختګ کوو په دې خوند کې پرمخ تلل بیا د پښتونخوا مطلب چې چېرته پښتون اوسېږي هر ښار ونړېدو هر ښار چې دماکې وشوې هر کلي کې پرې سرونه واچېدل هر کلي کې بمبارې وشولې هر کلي کې دلته ویرونه جوړ شول په یو خوا د سوات خلک دلته مسلم خاندو ونړول په بله خوا په دوی باندې د پاسه بمبارۍ کېدلې ای د سوات خلکو ستاسو نه هیر دي د برتانه مسجد باندې چې بمباري وشوه که یاد مو دي څوک یې ووژل ستا خوار ولس یې په وینو کې سور کړو ستا ماشومان یې په وینو کې سره کړل څنګه چې ستا سره طالب کول په هغې شان دم در سره وکړل ستاسو نه دي یاد د چپرپال پل باندې چې بمباري وشوه او خلکو خپلې کډې واخیستې وې روان وو په هغې باندې هم دوی بمباري وکړه او یې وجل څنګه چې په دې خاورو د دوی پیداوارو ظلم کړی دی دغه شان یې په وردي کې کړی دی ترهاګري څه ته وایي دهشتګردي څه ته وایي دهشتګردي یره خورول ته وایي چې دومره یره خوره شي چې پیږي ولس پیږي وطن کې ته څه هم کوې هغه که آیني وي هغه که غیر آیني وي چې څوک در سره خبرې نشي کولی دلته چې څنګه یره د طالب نه وه داسې یره اوس هم د سوات په غرونو کښې د دغې پاکستان د فوج او ادارو نه ده دا خلک اوس هم دا ترهاګرۍ شکار خلک دي خو صرف یې پاټ بدل دی پښتنو صرف تابعدار شوي یی صرف د دغې دهشت تابعدار جوړ شوي یی کنی یره یا هغه شانتې ده کنی ته سر اوچت کا ته راودرېږه چې دی تا ته لاس درړي که نه درړي تا خو اوس پښتون کام راوچت شوی دی کنی دوی ستاسو دا ګریوانونه پرې کول دلته د سوات هر کالج نه دی محفوظ د سوات تعلیم نه دی محفوظ اوس د خوازه خیلې په ګرلز ډګري کالج کې څوک اوسېږي دوی زمونږ دا تعلیمي ادارو نه مورچې جوړې کړي دي دا پښتون کام نه مني دا خبرې ته دغې ځای هاسټلونه دوی نیولي دي انیمل هزبنډري هسپتالونه دوی نیولي دي دوی دا دهشتګردي په نامه باندې د سوات قبضه کړې ده دلته پرې لوی کینټونه جوړوي سوات مځکه زمونږ د سوات د پښتنو نه ده پوره 16 لاک کنال ټول سوات دی 22 لاک یې آبادي ده پر یو سړي باندې یو کنال مځکه نه دی پوره او ته پرې لوی کینټونه جوړوي دا سوات خلک د چرته لاړ شي تا مځکه مه نیسه تا موږ نه درته پرېږدو چې ته دا سوات جنت وطن د خپل حوض دپاره د خپلې ترهاګرۍ دپاره ونیسئ اوس هم سوات एक्सप्रेस वे 370 फीट वाइड चौड़ा एक्सप्रेस वे बा जोड़ावे दा खुशाइंद खबर अदा खो सबाए द जंगी जहाजों अड़ा मोंग न मनो दा से ना चपदीगी जाए बांधे जंगी जहाजों राता जोड़ावे
اوس د پی ټی ایم د لاسه دا ریاست دا ظالمان د بوکلاهټ شکار شوي ولې دي ځکه چې د کوم کار کړی و هغه واضحېږي هغه جوتېږي هغه ښکاره کېږي بیا که کله دا ښکاره شو دا خبرې ښکاره شوې بیا به دې پولیس ته اندازه ولګي چې زما سر چې کله کټ کېدو زما لاش چې په خوني چوک باندې چا اړولو پیږي ټیم سے کرفی وه فوج ناست و چاته اجازت و چې ته تلې او راتلې شي دا خبرې چې ښکاره شي دوی به خپل قاتل وپېژندي دوی به وپېژندي چې پښتون ځوان د ایف سی په شکل شي د فوجي په شکل شي د طالب په شکل شي دغه ریاست استعمال کړی دی او دلته یې خلک پرې ناړولي دي خلک یې پرې ژوبل کړي دي او نن پر پی ټی ایم باندې دوی داغ لګوي چې د طالبانو ملګري احسان الله احسان په جی ایچ کیو کښې پروت دی او ملګری یې پی ټی ایم شو دا حمله پکې نوې ټوکې دي زیات پرې مه خندئ دا خلک په ایمان سره د هیڅ قابل نه دي دغه ټوکې جوړې کړي دي د ملک نه یې ټوکې جوړې کړي دي مسلم خان ورسره په کیله کې اوسېږي او په سوات کې د سوات باتور ملک ریاض تصویر د رای ایجنټ د طالبانو په شکل شه ورته لګوي دا د دروغ خبرې چا نه منلې خو دوی په ظلم باندې په برابریت باندې په یره خورولو باندې دوی بند کړی وې خو غلطي یې دا وه چې پر مخامخ کام د دوی پښتون کام و چې هغه ته یو کال دوه کاله 15 کاله به ټیټ کې بیا را پرېوځي بیا را غونډ شي بیا کښېني بیا فیصله شي بیا را پورته شي موږ د وینو چې لاره درنه ورکه ده خپل دروغزن خپل کرپټ چې په اربونو روپۍ خوړلې دي خپل د دغې پښتنو په وینو کښې ککړ کسان راولې جلسې پې کوې او په ټي وي یې کښېنوې دا خو به وخت راځي دا چې نن د پښتنو خلاف څوک جلسې کوي دا به یوه ورځ ووینئ چې د پښتنو د وینو حساب کېږي دوی به هم ککړ وي پکښې دا ځانونو بچ کولو دپاره دا کار لګیا کړي دي دا تکه صرف د دهشتګردي د ختمولو دپاره راغلی وای موږ به په سر لاسونه او سلام به مو درته کړی وای موږ به هره ورځ ستا لارې ته انتظار کړلی موږ به ستاسو پر مخ ګولونه وړولی خو ستا دا دهشتګردي په اړه کښې د پښتون وطن معدنیات خوړلو ته راغلی وې ته د دغې په اړه کښې د پښتنو د کورونو سامان غلا کولو ته راغلی وې ته د پښتنو ونې او بوټي وهې ته د پښتنو کاڼي وړې ته د دغې خاورې یو شی هم نه معاف کوې او موږ هم د تاریخ په صفو کښې تا هم نه معاف کوو دا به رانه توقع نه لرئ ها دلته ډېر لوی جنگ وشو دا جنگ پښتنو نه دی شروع کړی دا جنگ یو فوجي جرنیل شروع کړی دی دا جنگ په یو یس شروع شوی دی دا جنگ مشرف شروع کړی دی په هغې نه پس چې کوم جرنیل راتو هغه کلک پر دا پالیسي ولاړ و کنې که دا خاوره ته جنگ نه وی راوړې نه به پولیس مټ شوی وی نه به څوک طالب جوړ شوی وی دا هر سړی دلته ستا د پالیسیو لاندې جوړ شوی دی دې خاورې ته ټولې اوښکې تا راوړې دي دې خاورې باندې توی شوې وینې ستا پالیسیو توی کړي دي
چې نن هم د هغې پالیسۍ دفاع کوئ چې نن هم هغه پالیسي فالو کوئ تر څو پوره مو چې تاسو دا پالیسي ته ولاړ وئ موږ به د امن دا لاره ته ولاړ وو موږ به په خپله خاوره امن غواړو خپله خاوره خپل اختیار غواړو نن دې راته وښیي نن دې راته وښیي د فاټا خلک نن دې راته وښیي د سوات خلک چې د دوی د اجازت نه بغیر خپل کور ته نشي تللی د دوی د اجازت نه بغیر ستا کور ته میلمه نشي راتلی دوی ستا پر وطن قبضه کړې ده دوی ستا نه اختیار وړی دی دوی ستا ژوند وړی دی دوی ستا د کور تګ راتګ فیصلې هم د ځان سره ایښي دي دومره غټ غلامیت مونږ کله هم نشو قبلولی دومره غټ غلامیت مونږ نه قبلوو او دلته هغه انیلا خورکۍ راغلی ده یوه ماشومه ده چې په دواړو پښو ګوډه ده او د خپل پلار ویر یې راوړی دی زموږ مطالبه به همیشه وي چې ټول میسینګ پرسن به عدالت ته ورکوي چې څوک ګناهګار وي عدالت به فیصله کوي څوک بې ګناه وي عدالت به فیصله کوي 400 کم و بیش کسان را خلاص شول چا 9 کاله تیر کړي وو چا 10 کاله تیر کړي وو د چا دا ټیک دا هغې مندیو ته ټیک دا هغې مندیو خوندیو ته ستاسو د دغې جلسو د وجې خولو ته یې خندا راغله د ژړا اوښکې د خوښۍ په اوښکو کښې بدلې شولې دا ځوانانو مشرانو ستا دغې ناستي او ولاړي وو چې دوی ته تاسو ټولو ته د هغې ټولو کورنیو لخوا سلام وایم سلامونه درته کوي هغه ټول او یوه خبره ده هغه چې کور ته راغلل څوک لیوني وو څوک په جسم مړه پراته وو یوه ورځ هم ماته کال وشو زموږ ملګري وو د چکمالۍ علاقه وو هغې ماته وویل چې مشره تاسو ته کسان درځي چې زه د جیل نه راخلاص شوم خو څه کسان داسې دي چې هغه تا ته نشي درتلی ته لږ ورته راشه زه چې ورغلم هغه 3 ورونه وو هغه یو لیونی شوی وو د یو غوږونه ختم شوي وو او یو په جسم ښکته مړ شوی وو بیا ما ترېنه تپوس وکړو چې تاسو سره څه چل وشو هغه ویل موږ به یو ورور د نورو ورونو په مخامخ وهو تشدد به یې راباندې کوو د دغې وجې یو ورور لیونی شو د بل غوږونه د چغې نه بند شوې او د بل په جسم چې مړ و دا خبرې را سره کولې ما ورته ویل چې آخر یې درته څه وویل ده ویل په آخر کې یې وویل چې خفه نه شئ موږ په غلطي وړې وې ورونو هغه زامن لري هغه لونه لري هغه خوندې مندې لري هغه مور او پلار لري هغه مینه لري هغه کلی او یار لري ته په دې لیوانو جمو کې چې کلي ته ولږې څه پیدا کوي یو واضح پیغام دې درته پښتنو میندو زامن دې ته نه دي لوی کړي چې ته په جیلونو کښې ټارچر کوه ته یې خپلې پالیسۍ لاندې په لګتې وهه ته یې لیونیان کوه ته یې یوسه 9 کاله 10 کاله پې تېر کو او بیا ورته وایه چې هسې مې په غلطي کې وړې وې تا د پښتنو د وجود نه چې کوم ګپ جوړ کړی دی کوم کاروبار جوړ کړی دی چې هیڅ نه درته ښکاري هغه وجودونه درته ولاړ دي هغه به په هره لاره تا ته ولاړ وي او دلته د میسینګ پرسنس په حواله سره امنه مسعود جنجو اوس ویل نو ډېر وخت نه دغه لیډینګ ورته کوي چې عدالت ته چې لاړم ما نورې ښځې بوتلې نو دوی راته ویل چې لیډره ما جوړېږه یعنې خپل کیس به لړه کوې بل چا پورې به لس نه نیسې ویلې ما ډېر ورته وویل چې نو نه زموږ بل څوک زموږ آواز نه پورته کوي نه مو په پارلمان کې پورته کیږي
نه مو په عدالت کې پورته کیږي او جی ایچ کیو خو روانه په مخالفت ته چې موږ د خپلو خپلوانو پوښتنه څنګه وکړو د هغه به انشاءالله ما ورته پښتون زلمي به کوي پښتانه ځوانان به کوي او بیا ای پښتنو ستاسو ارزان غوښې وګورئ ستاسو ارزان وجودونه وګورئ چې 4,000 پښتانه خو دوی په پیسو خرڅ کړي دي دا زه نه دا د دوی چې هغه جسټس دی چې هغه دغه شیان دا لاپته افراد ډیل کوي اول خو هغه کمیشن چې کوم جوړ دی هغه دروغجن کمیشن دی خو هغه هم دومره رښتیا خو وویل اخر هغه هلته هراسمنټ کیږي هغه خپل خلک نشي راوستلی ډېر کم خلک یې راوستي دي هغې هم لیسټونه نه دي جاري کړي چې څوک مونږ راوستل څوک مو نه راوستل خو 4,000 پښتانه تا دا وجودونه ډېر ارزان شمارلي وو تا لګېدله چې د دغو د پوښتنې څوک نشته ریاست خو یې پوښتنه نه کوي ریاست خو دوی خرڅوي خو بل ښه څوک نشته چې د دغې وجود د دغې ارزان وجود چې خوښه دې شي وینې توی کا ډالر پې واخله چې خوښه دې شي خرڅ یې کا په چا دا اغواکار ریاست دا قاتل ریاست دی دا اغواکار ریاست دی د دنیا په یو علاقه کې هم دومره غټ اغواکار ګروپ نشته لکه د دغې ملک ادارې چې دي د دنیا په یو ګوټ کې هم دومره قاتل ګروپ نشته لکه د دغې ملک ادارې چې دي دا د آئین نه ډېرې لرې غورځېدلي دي دا د پاکستان آئین نه مني دا د پاکستان آئین ته په سپک نظر ګوري دا د پاکستان آئین 100 ځله دوی مات کړو حالانکه د پاکستان آئین آرټیکل 6 وایي چې څوک آئین مات کی هغه غدار دي دا غداران تر اوسه پورې جرنیلان پاتې شوي دي خو ستا د عدالت په انصاف باندې لعنت وایي چې جرنیلان درنه دغس ګرځي او ته لا دغسې ګرځې ستا سره شته آرټیکل 6 پروت دی او ته ځان ته لا چیف جسټس وایې او ګرځې او چا چې آئین مات کړی دی او هغه نشي رانیولی صفا خبره وکئ د آئین نه پرته چې څوک عمل کوي هغه په ریاست کې دننه ریاست جوړول وي د پاکستان ادارو د پاکستان فوج په ریاست کې دننه دومره مضبوط ریاست جوړ کړی دی یار کینئ څه مسله ده تاسو سره کینئ یار کینئ وروره کینه زه یې درنه کینوم ټول نه غټ قدر ستاسو ته دی په پاکستان فوج ادارو په ریاست کې دننه دومره مضبوط ریاست جوړ کړی دی چې د اوریجنل ریاست عدلیه ځنې یریږي د اوریجنل ریاست پارلمان ځنې یریږي دومره یره خوره کړې ده دا په پولیسو باندې هم نه دي دا پولیس ته هم بدمشي ورکوي په تاڼه کښې چې څوک خوښ وي خلاص یې کا څوک خوښ وي پې وینسه دلته لوکل انتظامیه هم یرغماله ده دغه پوره ملک یرغمال اوریجنل ریاست یرغمال جوړ شوی دی فیک ریاست فیک ریټ د آئین نه بهر ته راغلی دی بونګ دا چې څوک د آئین نه بهر ته راغلی دی بونګ دا آئین ته پس دوی آئینی اختیار ته بوزو دا آئین شهري ته حقوق ورکوي خو ادارو ته دایره اختیار ورکوي شهري به په حقوق پورته نه دي ادارې به په دایره اختیار پورته نه دي دا زمونږ او ستاسو او د دې ملک د نورو قومونو ترمنځ تړون دی دلته تړون صرف یا آئین دی دا آئین نه پرته دلته مختلف قومونه دي په دې ملک کې اوسي هغه د یو بل کاکا او ماما نه دي د هغو په منځ کې هېڅ رشته نشته د پنجاب د پښتون د سیندي د بلوچ د ګلګیت د چترال خلکو یوه رشته ده د یو آئین لاندې دي نور د یو بل کاکا او ماما نه دي دوی دلته که څوک آئین ماتوي بیا زموږ ټولې رشتې ماتېږي زموږ به ټولې رشتې ماتې وي موږ د اسلام په بنیادونو که چېرته تړون وي هغه به ټول پاکستان دی بیا سعودي عربیه ته ور مرج کړي چې هلته مرکز دی که چېرته د آئین په نظر شوي بیا ټول د آئین لاندې یو څوک به د آئین نه پرته نه ځي
دا ادارې د آیین نه لرې د پښتنو مرګونه کړي دي دا د سیند او کراچۍ پولیس دا د سیند او کراچۍ رینجر د دوی سی ټي ډي د پښتنو قاتلان دي د پښتنو یې تر عمره قتل کړی دی د دوی روزګار او کاروبار ته یې بتې اخیستې دي بتې اخلي هم په دې هره خاوره کښې د دغې ملک خفیه ادارو د خلکو نه بتې اخیستې دي کلم کله بدماشي شروع ده زما په پښتنو باندې مکمل په سره ورځ باندې یلغار شوی دی په دوی باندې برید شوی دی خو پښتانه دي چې لا ځان نه پوهوي خو چې چا ځان پوه کړي دی هغه دغه دي او د علم غره او د علم غره او د علم غره د خپل بونیر خلکو د پاره د یرې ځای چا جوړ کړی چا د وحشت ځای در نه جوړ کړی دی ایا دا خلک د نه پېژندي چې دلته چې کله دغې ځای ته طالبان راتلل د بونیر خلکو دوه ځله په شا وشړل دریم ځل ته ملاکنډ کمیشنر سید جاوید دغې علم غر ته دغې بونیر ته طالبان راوستي وو تڼې یې ورته خلي کړې وې دلته هر کار دلته ټوله ترهګري دا ریاستي ډپارټمنټس لخوا شوې ده دا ریاستي ډپارټمنټس لخوا کېږي د علم غر نه چې څوک څه وړي نه دی وړي دا بونیر خلک به تپوس کوي ټول پښتون به بیا ورسره ولاړ وي بیا د سوات خلق ته وایي د جلسې منتظمین ته ول سلام کوو چې دوی جلسه منعقد کړه د شنګلا زموږ په زړونو کښې ده شنګلا دې تل آباده وي شنګلا زنده‌باد د شنګلې سره ټول پښتون ولاړ دی راځم او نور به انشاءالله اعلان کوم په هغه کښې به شنګلا یاده شي دلته د سوات منتظمینو ته دمکې ورکړي کېږي چې تاسو سره به ګورو خو یوه خبرې د یاده لري که چا سره هم دوی غلطي وکړه زیاته یې وکړو مونږ به بیا ورسره ګورو بیا بله جلسه په سوات په شانګله کوو ورته ته چې څومره هم د سوات د شانګلې بونیر او دیر خلک دباولو کوشش کې دومره به پی ټي ایم زیات راځي دلته بار به راځي او که دمکیانې یې زیاتې درکړئ بیا یو کال را وکئ منتلي پیکیج به په سوات څه د جلسو وي ستا څه خیال دی ستا څه خیال دی ستا څه خیال دی او دا دوی دا ځوانانو زما په خیال سره کچا او حساب یې صحیح نه دی کړی دوی وایي چې که چېرته پښتانه ځوانان به ویروو کښې به نو دا سپه اسانه دی داسې اسانه دی کېنول ستا پلار بیا نه کېنوي دا خبرې به نورې هم کوو دا یو خبره ورته کوم او د جرګه چېرته دی جرګه زه ډېر حیران یم د هغې ورځې نه چې جرګه د دوه فریق په منځ کې کېږي دوی پښتون کام یو فریق شمري حالانکه مونږ خو ډېر ستر زړونه راوړي وو خپل ځانونه مو شهري شمارلي وو د شهري دپاره آیین دی جرګې د فریق او د دوی دشمنو د منځه وي تا په خپل منځ کې
تا په خپل منځ کې په خپل زړه کې اول هم پښتون دشمن مو اوس چې تا جرګه راوله ډله ثابته ده کړه چې ته ما دشمن شمارې شهري مې نه شمارې جرګې د فریقینو په منځ کې کېږي دا خو شهري او د آیین خبرې دي آیین پروت دی دلته که آیین دی موږ بیا ورته وایو دوی پرې ډېره ګیله کړې وه او چې دا آیین کله هم موږ ته حقوق نه راکوو موږ به نوره دنیا ته آواز کوو اقوام متحده ته چې راشئ تاسو یې پوه کړئ او خبره به کوو د وزیرستان هم هلته دوی بیا طالبان کمانډران راولي هلته دوی بیا په خلکو کښې ویرې خوروي هلته دوی بیا وجنه شروع کړې ده هلته دوی بیا خلکو ته دمکیانې شروع کړي دي په ښه پروټوکول چې کمانډران راځي او ناست دي په مختلفو کوټو کښې په نارت وزیرستان کښې په تېره هفته کښې څو واقعې وشولې ساوت وزیرستان اوس هم یو ځوان را سره ناست دی ولاړ دی هغه وایي هلته یو کمانډر دی نام یې رانه هېر شو چې هغه اوه کاله اول زما په ټوله قبیله باندې تعلیم بند کو زما په ټوله قبیله باندې هلته صحت بند کو چې څوک به یې صحت مراکز ته نه در پرېږدي په دوی یې ګاډي بند کړل او بیا دوی ویل چې مونږ ځان ته 2 ګاډي وخستل ویل هغه آرمي رانه ونیول چې تاسو د کمانډر صاحب سره ولې په هغه مو چې خلاف دی مونږ مو خلاف یو اوس په وانه کې هم کې هغه کمانډر ورته ناست دی او لاندې خلک تنګوي یا پښتنو تر څو پره به د یېرې لاندې ناست وئ تر څو پره به خاموش وئ زر